با تقدیم سلام و خسته نباشید خدمت شما عزیزان و علاقمندان برنامه سپوگمه. خدا کنه که جور و صدمن باشید. بازم برنامه سپوگمه است که من تنها نیستم، همکار عزیزم فرشته جان هم امرایی ما میکند. سلام نشما جان، څنګه یې؟ خیر صحت ده؟ خیره سلامات اوسه. تشکر، زنده باشی. څنګه یې؟ والا خوب هستم. تو آستین ته بسته میکردی یک وقت متوجه شدی که تکمه ندارم. تکمه ندارم نن میکب نده کرده ولی ستک توره. امروز اطور است که کرونا، از کرونا ترسیده، از کسایی که در میکاپ میکنه ما کارزوا هیچ اصلا گپ نمیزنه، به خاطر که میگن در میکاپ زود کرونا میشینه. نه اصلا که ما خبر ندم، ما فکر رو که چای جوش دیسی مختنی ولی در پاس تو متوجه شم. نه نه خوش مد او نن ز سلو موشن که میره روانه ما که فکر دی کنه. یا کم دور استاد باش که میگن کرونا داری خود که مرا نگیره. ما خرم کرونا استم خونمو رو گفتم کم از ما دورتر استاد باش، ما کم دوگان میترم بیایم. خب بنه ما جوړه نه دا وای چې دا مخ دیول نن تور ده. امروز میفهمی که ما غیر از اینکه آشپزی فعلا آشپزی کردیم، پیش از وام آشپزی کردیم دیگه چی ما نمانده. یعنی مخ پاک سوزیده لایره دی خیره که یاتش که مرار روز می سوزانه. یعنی ما تو که دلم سوخته، دلم تو سوختان دی و رویم آتش. آتش یعنی په دې دنیا که سوای زیاتی ضرورت نشه چې تلاش هغه دنیا که وسوزه. دلم تو سوختان دی رویم آتش سوختان دیگه یاگم دست و پای ما مانده باش که چطور میشه. دادم خدای واسه زین از تو وام بکه. خا از ما سکرپ دلت ای که واقع چی ریده؟ سکرپ تاس. هم سکرپ نخو. پیدا میشه. خود دی مسئولیت هم تاس رده؟ دی مسئولیت تاس رده؟ نه. خا از تاس رده پکس وش متا پری تور مخبانی باقی کرده لاما. میخوای دم کسر میسری مرشی دیال دو بات کلا. السلام علیکم دران دوستان و هیلا داچه جور خوشحال و سعی هیلا داچه د پسرلی په دې موسم کې د خپل کورنۍ سره لاړ شئ چکر ته، چکر ووهئ. مونږ خو یو په همدې شمشاد کې، او دا چې حشمت ته زه کله کله داسې خبرې کوم، دا زما د دې تر منځ ټوکې دي. هیله ده چې بیا د چا په زړه کې ونه ګرځي او په کومنټو کې بیا راته ونه وایي چې هغه د حشمت جان ته توهین کړی داسې نورې خبرې. نو مونږ تل همکاران یو ټوکې کوو، او حشمت جان هم کله کله ما سره په خپرونه کې ټوکې کوي. نو ما و حشمت دی او بل نه خفه کیږو، که نور خفه کیږي که نه خفه کیږي، مونږ ته هیڅ. ما و حشمت نه خفه کیږو، بین خود مذاق داریم دوستان. شما نگویی که چرا یا بین خود یک پا را میزنن، ما مذاق داریم میگمان که مذاق ها را اگران وقت با شما هم شریک بسازیم. بله خب خانن را تو بایی چه پخبروانه کسا چم تو که؟ امروز میخوایم که چکن چومیان آماده بسازیم. چکن چومیان؟ چومیان بخاطر از که میمان گفت بر ما یک آش پخته کنم، گفتیم بیا در آش ها که چون چک کردیم، گفتیم بیا کمی آش که با سبزیجات آماده میشه و گوشت مرغ هم داره و ساس و گپا هم جور میشه برش، این نسبت به دیگه آش ها کم مزه‌دارتر بود، گفتیم بیا آش انتخاب کنیم. نو اما غزم خبره ده، یعنی بله. خواړه خرابیږي بیا پیاوچینایي نو میښودل کېږي. خب هنوز خراب نشده. او باش که خراب شد باز یک نام دیگه برش میذاری. صحیح ده. خلنده که راته وای ترس تهیه یو. اول آش جوش میتیم، بعد یک کرایی دیگه یا یک دیگه دیگه رو میگیریم، گوشت توتم میکنیم، گوشت سرخ میکنیم، بالای گوشت که کم سرخ شد سبزیجات دلمه استفاده میکنیم، کرم استفاده میکنیم، زردک به می شکل، پیاز به میشه سبزیجات استفاده میکنیم، یه کم سرخ میکنیم، ما قدر زیاد سرخ نمیکنیم که کاملا چی شود یک به اندازه نرمال سرخ پخته شود. بعدا آش بالاش اضافه میکنیم و در مسالجات هم مرچ سیاه، مرچ سرخ، نمک استفاده میکنیم و چیلی ساس، سرکه، سویا ساس و کچپ. زیادتر کسا کچپ استفاده میکنن، زیادتر کسا نیم. امروز خواستم که کچپ هم استفاده کنیم. خب نو بالا مال تی خیده بال کلا پکی اضافه که ای بالا دیگه بازی رو پسان میگم که دایی چی گفت خاطی رو چه مات دینی ولی شم کنم. خب بازو تو راست که مایری اگه بر تو پرتم کرونا تو دایی چیز میگیره باید پس مایره. نه کرونا نشد را ده، کرونا خلاصه شد سمیو دستونه درون دایی. ما فکر که ده بدیر سپکی
نه تقریبا چیز کم به وزن خود تو از یک چیز است. تو تو فکر کردی که از بالکای که تو در خانه است کرکت هم روش میکنی از بالا نیست؟ من کرکت نمی کنم، مگه کرکت کنم؟ خب نه، ما فکر کنم چې دا ډیر سپکی خدا ډیر درون نه کده. بله نشم جان په مخ دې کول لګین نو فکر وکړه چې پراټه در نه جوړه ده. نه سر ما تاثیر نمی کنه. نه کی تاثیر؟ خب نو درون دوستانو بال دنو او تاسو زموږ مېنم چې د اوس نه پوښوي یستې چې زموږ مېلمانان په خبرونه کې څوک ده. بل هو زموږ مېلمانان په خبرونه کې د کرکټ له برخې ده، ځکه چې موږ بالم راوړی نن بلته په خبرونه کې کرکټ په خبرونه کې ورسره کرکټ هم لوبو. بيخي کرکټ کرکټ شو د تیمې جوړو کې باندې شو نو کرکټ به هم ورسره لوبو ګورو به چې بیا به سر کې را نشي او بیا د کرکټ په پاړونه کې چې بیا به زما زړه د کرکټ نه بد کی. درن دوستانو نن ما سره د کرکټ د دنیا نه بیا هم تکړه کرکټار د افغانستان د ملي کرکټ د لوبډلې وکټ کیپر او د دې سره تکړه تو بهونکې هم دی، نو وقن ډیر پیوړی دی، نو تازه راغلی دی، تازه کارونه شروع کړی دي. نو په دې بور سره وغږیږو چې څنګه دي تازه کارونه او په دې لنډ وخت کې ډیر ښه هم لوبېدلی دی. درن دوستانو بلې هو ما سره نن په خبرونه کې رحمان الله ګربز میلمه دی، نو زه هغوی ته بلنه ورکوم چې خبرونه ته راشي. درن دوستانو لکه څنګه چې ما د خبرونه په لومړی کې ویل، بلې هو ما سره نن په خبرونه کې د کرکټ د برخې نه رحمان الله ګربز میلمه دی. ښه راغلاست رحمان الله خبرونه ته. مننه، خوشاله اوسې. سلامت اوسې. تخلص دومره سخت دی، دومره سخت دی، نو دوه ورځې پریکټیس پکړې تر اوسه مینه دی زده کړې، نو د همدې لپاره تخلص باندې تخلص برته نه یادومه ځکه چې رانه اشتباه نشي. نو رحمان الله به توایم صحیح شو؟ ستاسو څنګه خونه لري؟ ښه رحمان الله، دا براته وای چې کرکټ مو څنګه پایل کو او ولې د کرکټ ته مخه کړ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خبر سلام مخ کې استاد شمشاد تلویزیون د سپګمې خبرونه ټول لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه او نیکی هیلې وړاندې کوم. د دې کې ټول به جوړي سلامت. کرکټ خو د هر چا یو خوښي او یو چارمان دي په هر سپورتس کې. زما یو ارمان هغه ارمان د پاره ما خوري وکړه، بس ارمان شروع کړ. ښه ډیر ښه. نو اوس به درته وایي چې چایس کې که کافي؟ بس چې چای تیاری. چای تیاری؟ ښه. هاشم جانه تیار څه دي؟ تیار چای ده. چای ده؟ بله. همغه چای راوړو که زه درشم راوړم؟ نه، چای خو راوړم. ښه صحیح ده. نو رحمان الله راځو دې پوښتنې ته. تازه ملي ټیم ته راغلی، ډیر کم وخت کیږي چې راغلی لوبېږي، نو څنګه دا ټیم سره د روابط ښه دي ښه نه دي؟ روابط د جوړ کړي په ټیم کې کنه؟ بالکل بهتره ټولو لیدونکو ته معلومه ده زه تازه ټیم ته راغلی یم، خو دا په دامن نه ده چې زه ټیم ته تازه راغلی یم. همدغه ټول نیشنل پلیئرس چې دي د ما سره په ډومیسټیک کې پاتې شوي دي، شپږیزه کې پاتې شوي دي، ای پی ایل کې پاتې شوي دي، د ټولو سره د مخکې نه آشنا یم، ټولو سره مخکې نه ښه اړیکې لرم. نو زمونږ ټول ملي لوبغاړي چې څومره دي هغې دپاره چې نوی کس راځي هغه سینیئر پلیئرس ډېر احترام ورکوي، ډېر احترام ورته لري، نو زه ډېر ښه یم، هلته ډېر خوشحاله یم. ښه ډېر ښه. نو دا به راته ووایه چې د کرکټ تر څنګ نور په کومو کارونو بوخت وې؟ آیا دا موقع درته مساعده کیږي چې بغیر د کرکټ نه نور کارونو ته هم مخه کې؟ نه، داسې کوم کار خو نه کوم کرکټ سره په څنګ کې، صرف او د فری ټایم کې ملګرو سره لږ چکر ته ځم او فامیل سره تېرم، ځکه موږ سره دومره ټایم نه وي چې ته بیا بل کار هم ورسره وکړې. کرکټ سره ټوله ورځ پریکټس کې مصروف هم، پریکټس نه بعد بیا په میل سره لږ ټایم تېروم، داسې خاص شي نه. ډېر ښه. تېر سیریز درته څنګه و؟ ښه و لوبې دې په خپل نظر یا نه؟ هغه خو تاسو ته بهتره معلومه وه چې په دومره لوبغاړي کې مې نه د سیریز راتلل، دا زما په فکر زما دپاره ښه لوبېدلو چې هلته هر رقم د دنیا اول نمبر او دوم نمبر هر رقم پلیران هلته موجود و، د دې باوجود غوره لوبغاړي راتلل په سیریز کې، زما په فکر ښه لوبېدلو.
ان شاء الله کوشش وکم چې نورم خولو بیګم ډیر ښه نو کله دې چې کرکټ نو پیل کړای کرکټ ته نو ورغلی نو آیا کرکټ د کته په تیروی باندې او ککته دې نو د چا میناوال اول کې ما فوټبال کولو د کرکټ نه مخکې فوټبال سره ډیر شوق او ګول کیپر وم فوټبال کې نو یو ټیم کې چې کله زمونږ افغانستان ټیم مشهور شو دومره مخکې مشهور نو زه ډیر ماشوم عملته نو بیا ما د کرکټ لوبې په رادیو باندې کته چې ویګانل ته خو ما فکر زمون خو ټی وی نو نور خلک به زمونږ نه نو بیا ما په رادیو باندې لوبې کته نو د رادیو د مخې د کرکټ ډیر زیات مینوال شوم نو هغه ټیم کې نوروز منګل ما ډیر خو خو او دغه نظر ډیر زیات متاثر په رادیو باندې د لوبې اوریدلې او چیرته خو دې نه ولیدلې نه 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 په رادیو مې سره په اوریدلې نو چیرته مې نه ولیدلې بیا وروسته چې کله زم د دوه کال بعد کرکټ مې کول خو هم د دې کلی کرکټ ټینس بال کرکټ مې کول بیا یو ټیم کې نوروز منګل سره مخامخ شوم دا کرکټ اکیډمۍ کې ډیر خلک راغلي د لودو د پاره زم مخامخ شوم بیا اکیډمۍ کې مام پریکټس کوو دولی دما زغې زین ډیر زیات سپورټ کړم ته ویل ډیر تکړه لکه ته کولای شې کرکټو کې زغې زین ما کرکټ شروع کو نو کله چې کرکټ سړی په رادیو اوري او د دې ترڅنګ چې په ټلویزیون کې ویني د دې دغه هیجان څومره فرق لري زه خو ما چې د ټیو کې چې ګوره دا ځان ته پریشر لري زه خو چې خپل کرکټ کوم سید یو پریشر دی ملک پریشر دی ټول ملک خلک مونږ ګوري مینوال مونږ ګوري پریشر یې خو دومره نه کله چې زه خپل میش ته ناستې ما د خپل ملک لوبه می کوم میش کې زنو ما او ناستم ورته د ټیو نه ګورم نو الته ز ډیر زیات پریشر کوم او د ریډیو طرف خو دومره پریشر نه اکثر ډیر سوګي ګورم نه لکه څنګه چې پټي باندې سړی ورته صحیح ګوري او ځکه ته خلی او ردل دي قتل خوښته نو هغه ټي وي قتل ډیر مختلف دي او ډیر خوندم کې ایچ ټي باندې ډیر ښه د کیچ اخیستو په وخت کې د خپل یو خاص اکشن چلري په غیبه نه سو خو کړی دي کنه یو اکشن لري او بالکل کلچ سړای پوی نشي او کې چونی سي خامخه خوشالي کوي خوشالي احساس کوي نو نه پويګه ما خو تر اوسه د سکوم کار نه کړای او کې دیش په غلطۍ کې شوی چرته خو ما ته یاد نه دی ښه یاد نه دی نو بعد دې نم پام کاوه چې څوک په خپل اکشن باندې جوړبل نه کې ځکه چې ډېر یو قوي اکشن دی نو هغه کسان چې کرکټ ګوري هغه ته به معلومه وي پرسته جار نن زب زنور هیڅ شیب نه مانم احمد جان او تم دلته بوز دلته بیوټ کی دمه نن باشما ته نن تم خبر نه کی او پرشت جان ته ته ډیر ته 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 ډیر احترام لرم نن به تم مزایمات نه کی دمه خبره کی بس زنن ز دلته رحمت دلته برته ودرګم چې لری نو دمه لری نشدی نن ز غوړه ما کنه چې رحمن الله او ګربز نه دی تاوان واخلم نه چې تاوان واخله خو رحمن الله او ګربز په دواړه یو نفر دی بس هغه ګربز تخلص ته خو به دې خزم پويګم ز نه وزم نه دې چا بد مشي منم دلته نه دې چا خبره منم څه معنی دا و تاوان بس روکی بس دې چې تاوان دې تاوان غواړم دې دوه نه تاوان غواړم دې چی شي دې چی بس دې کې تاوان غواړم زنم خو دې چی تاوان خو خیا چې تاوان درک لګ خو نه دا چې مثال صد بس اور پیدا کیا ډیر پیدا کیا بس تا کله دا خدای خیر کبه ایصاب کوم کنه پس افغانستان ده اوهو یاره د ټول افغانستان او د ټول کلی تاوان خپل اخلي ګوره زنن تاوان اخله من ډیر کیسم نکوم شه بایسی بس رو بس زر کو رحمت الله ګور بزا کمن مای او کو ور بای بس بایسی رو بس شه خو خایې سمره پیسې درکوا پیسې نه حساب کی چک ورک چک چک ته چولې کړه چې پیسې ته مته وې کنه چې پیسې غوړې اور چې پیسې غوړې چې پیسې ته مونږ پکتنه نه کوي ها ګربز درته ویل وای چې پیسې غواړي نه ته مونږ پکتنه وکړه چې پیسې غواړي زه زه ګوره دا را ټول خلک چې دا دا ګربز سه بس عادت کړی دی په دا کرکټ باندې یا کوڅو کېم کرکټ کوي په میدانو کېم دی کرکټ کوي ورو را ټول ځای کرکټ شروع شو ها نو او بیا پرشته جانې خبر ته خوګ نیسه د مو د ټول کور شې ماته شې ویلې چې ته ټول کور شې مې خو تا په ټول کور کې بعد درې کوټې دې هر کوټې په دوه دوه شې شې نو چې دې دوه دوه کوټې سره شې مې سات د مو کور شې ماته کړې کنه د هر ور ماته کړې خلکو شې ماته کړې دي چې د خلکو سره دې تاسو
د ما ګاونډیان دي ما ونه پوښتنه کوي زه په میډیا کې کار کوم رحمن الله ګربز ته ورکړم وکیلې د خپلې کوڅې یا د خپل کلي ته کوم نماینده یې څه یې چې تا نه خلک پوښتنه کوي زه یو ملک سړی یم تمره زه یې په خیال ما کوم بل خبر راته وکړه راته ووایم چته د کرکټ نن دون نه لګې چې وای دا یا مختکړي د سکه یا سکه دا تا خپل د کرکټ وسایل ولا چولې دا ولې ګوره زداس چل دا کنه لګ د بیټ او وکټ یو ځان سره ورو ګربت صاحب سره بول ولې دو په دې خاطر زراغ لمه ما چې خود مینه کی کنه په دې خاطر او بل خبره او د ګربت صاحب نه دا پوښتنه دا کنه دا شی په پرېدا دا به توان نه کی پینې نه دی توان ورا کی او بل خبر مې شه دا زو چې ماته چې بول وکی کنه ډایرک اوټ کیګم دا څه حساب ده او بل دغه تور بانجان دی مانه خو کی ګربت د تور بانجان ایته دا داش ماته مو ویل چې بس بل څه شو بل څه سره ها اوس د دې جواب باید ګربت زر کی کنه و څنګه بینه را کی د خبرو نه نشر نه وتاه دا بیغمه شه ها اوس ګربت څنګه در کوم چې په ول بل اوټیږي او زر نو خدا یو بول ما تکي او دغه بول ما تکي ګوره ستا مشکل به زوین چې ستا دا بډای کی باډي کو باډي خبر نه ده او زرا ولا چې باډي نه چې مې غن کښه ځای ګو څه کوې دا مکمل به مکمل دې قدرت سره کار نه دي ها او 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 ولم دې قدرت او ته یو بول کای دې سی بول به کوي چې مثال ششپګي در باندې وای مده سره د استودیو نه وزي بار ششمه دې نه ګور اوس بیا ششمه دې به تاوانی لایټ مات نشي دا لایټ دې شونه د قیمته دی ها خیر نه دې بیا وکوزه سي صحیح ده دا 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 سې دلان دې ګربا سې چې و مې نه شرمې ګوره د علي دونکو ته او چې سې باندې چې په کلو باندې شرمې نه لري زبدل ته دا څه فلک شاته کېده زبدل ته راوړم ها ګوره څو نه لګي دا بل فلک ته نه نه چې دې ته ګوره ما په نه ونه ولې زه ګوره ډېر مهم اشخاص یم او دا سره خان لکتیز لکتیز یو ګوره چې دا لټر باندې مات نه کی ګوره لکتیز زومره س تیز نه دا څه شو بس منه خو مې کنه پرشتي والا کې پچې کې په کرکټ کې په خوړو کې د منا نه په کرکټ کې راتلون کې بو ز بیټسمین يم والا ته ته اوټ کې کې تا ته ګربه زم ویل چې ستا باډي دا څه اوس نه شي ته بول ور کې اوټ کې دې مستقيم څنګه شوې و شرمې دلې کنه لوب ګوره لوبه مې کوله شه بیا شهزاد ما ته بال کو اوه بیا مې څو بول نه ورکړل شه بیا هغه څه دی هغه دی هغه هم دماغ ته د منډ نه شي وایلی خو ما په کات شپږیزي وایلی ما چې منډه چپ څه کوي منډ څه وایي ما یو شپږیزي وایي چې بول ورکیږي بیا هغه د کرکټ مشر ما ته راغلو ښه ما ته یو وچ بس ته شلابرو ته تاري سم 2020 څه ورته یې شهزاد په ځای تاني سم کیا مڅه کوم مصاله مصاله به تاسو شوکه توان مونږ ترا کی زوم یو بال چې د 300 ډالر قیمت لري او د ټول کور شیشه به 300 ډالر قیمت لري ناشره تاسو مړه بال نه ورکی ګربا صاحب بیا سعید الله په منام بال نه ورکی یو بال خبر نه ګربا صاحب هغه توان خو بزته کم د دې کلی خلک چې مو سره دي دا به څنګه کوي ته میډیا کې کار کوي د ګربا صاحب روان چې مو د شیشه توان راکی سعید هغه بزته در کوم مونږ بلور توان به ترک څومره دی څو بال دې ورکړي ملاف میچو ریرا یارا حساب یې نکي دوا دانه مې ورکړي خښه تر اوسه دوا دانه ډېرو چې زیات ورکړي دی درې دانه نه نه تر اوسه به دومره بالونه مې ورکړي دي چې بیا اندازې بس نو خو هغه مونو زلار شه زاو رکوي ته بيخي ار ورځ لافه او خېل تر راځي ماته اشپازه نن به سهي ډوډۍ په خاوي کنه چې زه په دې خاطر دنه تاوانه مخه ما ډوډۍ هم سهي ورکړم کرکټ هم مې وکړو او زه وګایم یم سهي خوړه برتا او مخه وي اوس ته بده نه کرکټ باندې وګې شوې او نو دمه کار مو کو دمه کار خاطر شي کوي دمه کوي چې ملي ټیم ته راځي څنګه شپه کې سیمه وري په تاسو باندې ډوډۍ په خوله کې نه ډوډۍ باندې خوړه ہے په پر باندې څه شي کوي دلنن کو اوس بلار شو لاندې د مې ته باندې د مې نه بهتر راګرځو پوګمې پروګرام دا یو سلام هغه لیدونکو ته چې همدا اوس د شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه د پوګمې خبرونه سره یو ځای شول او یو سلام زمونږ مسافرو خويندورون ته چې همدا اوس زمونږ پروګرام ګوري نو رحمان جان ما سره په خبرونه کې ملمه ده
رحمان الله دا بره ته وایې کله چې بیټنګ ته ولاړې د چا بال نه ډېر بد راځي او د چا بال ته خوشحالېږې چې ووایې چې اوس د فلانی راغی بال ته نو د دې بال ښه ده زه کولی شم د دې په بال شپږیزې او څلوریزي ووکړم په داخلي کې او که په نړیواله عموما په ټولو کې داخلي کې خو شروع کې مخکې چې راغلی ماتون کرکټ ته چې رښتیا راباندې وایې زمونږ ملي لوبډلې تیز بالر فرید ملک هغه به چې کله ماته بال کوو ډېر به پرېشر کوم ورنه نو ډارېدې د بال نه اوټولم به یې ډېر زر او نور ډارېدم نه خو اوس مهال نه په انټرنیشنل لیول او نه په داخلي تر اوسه داسې څه مې په ذهن کې نه راځي چې زه ووایم چې دا به ما یا اوټ کړي یا ته وډار شمه اوټول خو راځي خو ډارېږم نه ته نو بله پوښتنه ده هغه کومه لوبه ده مجموع کې خو لوبې ډېرې شوې دي هغه کومه لوبه ده چې هغه لوبه شوې ده او تا ځان سره ویلي چې باید دغه لوبه نه کېدلی یعنی ښه لوبه نه وه بلکل زه یو زمونږ په خوست کې یو لوبه وه لس اوره لوبه وي ټي ټي لوبه ورته وایي نو په دې ورځ زما سره پلار هم تللی و لوبې دپاره د لوبې د دو دپاره اول ځل په ژوند کې زما پلار زما لوبې ته راغلی و نو هغې لوبې ته چې لاړم زمونږ خوست کې چې کله هغه لوبه مونږ ګټله په دې ټایم کې ډېر غټ لانجه وشوه په لوبه کې جنګ وشو نو خدای سره ډېر زیات پښمانه وم ما ویل دې لوبې ته باید زه راغلی نه وای او دا لوبه مونږ باید کړې هم نه وای ځکه پلار مې هم راغلی و هغه ډېر زیات خفه شو نو هغه داسې یو لوبه وه چې ډېر زیات خفه هم شوم ویل مې چې شوي نه وای دا لوبه دقیق کله کله په ژوند کې داسې حالات راځي چې ځینې کارونه د سړي په ژوند کېږي نو بیا پسته پښیمانه وي هی کاش چې دا کار نه کېدلی نو خیر دا ژوند دی راځي پکې پرته له رسمي لوبو څخه د ملګرو سره هم لوبې کوئ کرکټ کوئ که نه کله چې بېکاره واوسئ نو کله چې د ملګرو سره لوبې کوئ کرکټ کوئ نو داسې څوک په هغه ملګرو کې شته چې د تاسو نه تکړه واوسي ما مخکې خبر وکړه چې دومره زیات ټایم نه وي که نه چې زه هغه په لوبه کې تېر کړم ځکه خپله تمریناتو کې ډېر مصروف وم بیا هم کله اکثره ټایم ما د ټینس بال ته لږ لږ زړه کېږي ځکه همدې نه راغلی یم او کله چې پری شم بیا غواړم چې یو لوبه وکړم د خپلو دوستانو سره نو هغه زمونږ دوستان چې دي هغه د ټینس بال کې زمونږ نه تکړه دي ډېر داسې هلکان شته چې هغه زما نه ښه بیټنګ هم کوي هلته ډېر تکړه وي که نه نو اکثره ټایم کوم خو ډېر زیات نه ډېر ښه نو زه دا خبر ده چې تاسو منئ چې ستاسو دوستان تاسو نه تکړه هم پکې پیدا کېږي نو مونږ غواړو ستاسو سره یو ګیم ولوبو نو دا به د کرکټ نه ډېر فرق ولري نو څنګه یاست دې ګیمونو سره نور پوهېږم خو نه راته خیلی دی خو سخت دی سخت دی ښه تاسو مهرباني وکړئ راشئ دلته ودرېږئ ما ته مخامخ ودرېږئ زه به تاسو ته ګیم معرفي کړم ګیم به ولوبوم بیا به د هغې نه به وګورم چې تاسو څنګه یاست دلته مخامخ ما ته مخامخ ما ته دا ګیم دی د ګیم نوم دی رول پلی لکه څنګه چې تاسو ګورئ لس شمېرې دي د هرې شمېرې شاته یوه جمله شته نو شمېرې به تاسو په لومړۍ کې ما ته انتخابوئ شمېرې به زه راخلم ګورم به هر څه چې لیکلي وو زه به هغه په اشاروي ژبه یا په تمثیل کې تاسو ته بیانوم او تاسو باید زما د اشاروي ژبې نه پوه شئ چې دغه جمله څه وه نو همدا کار باید تاسو بیا ما ته تکرار کړئ ځکه چې اشاروي ژبه هم زموږ او ستاسو یوه ژبه ده او موږ باید په دې ژبه باندې پوه شو سمه ده لومړۍ کومه شمېره لومړۍ شمېره او به ګور چې په لومړۍ دا خو لکه چې د کرکټ مربوط کېږي زه په دې نه پوهېږم دا باید ته ووایې نه کېږي که زه دا شمېره تاسو ته در وښیم او که تاسو د دې تمثیل وکړئ دا به څه وي صحیح ده کېږي تاسو تمثیل وکړئ سره همدې ځای نه وکړم هو همدې ځای ښه دې ته مونږ یو بل څه وایو شیر خط مونږ ورته وایو په خپل عادي ژبه کې بیا په کرکټ کې بل څه ورته وایي تاس وایي تاس ورته وایي مونږ بیا شیر خط ورته وایي کله چې شیر اخلي که خط نو همداسې یو څه مونږ ورته وایي ښه بله کومه شمېره دوهمه شمېره ټول نن د کرکټ باره کې راغلی زه د کرکټ په اړه نه پوهېږم زه فقط کرکټ ګورم او پوهېږم چې مثلا شپږیزه شوه څلوریزه شوه اوټ شو داسې شیانو باندې پوهېږم دې ټیم یې وړه دې ټیم وبایلله خو په دې شیانو زه نه پوهېږم باید ټرای کړې ته خو یو ځل ووایه نه کېږي زه به یې وایم
تمثيل ته وکړه. ستوم خو نشته؟ ښه. خو کله چې ولاړې ها هغه دی نو زه په دومره مسلکي نومونو باندې نه پوهېږم. موږ ته فقط کرکټ پلی کړه تلویزیون باندې، نو موږ په ښه پوهېږو چې څه خلاص کېږي څه کېږي، خو داسې شیان باندې نه پوهېږم. ښه، بل کوم؟ دریم. دریم د اول نه شروع کړې ده. ښه، دا خو هغه ده، دا خو ډېره اسانه ده. شپږیزه. شپږیزه یو دم درته زو. ښه، څلورمه انتخابې که نه؟ څلورمه، ځکه چې موږ یو سر نه دی پیل کړی دی. نو زه یو ځل بیا بایومتریکول. بله، هو د تذکرې لپاره. ښه، مهرباني وکړه اوس ته لاړ شه. نو تا خو د دوه شمېرو تمثیل کړی دی، یو دوه به نور درته انتخاب کړم. پنځمه شمېره چېرته ده؟ پنځمه. خالي به یې زما په څلو. خالي ده؟ نه، صحیح ده. ښه، تمثیل یې وکړه. تمثیل خو نه کېږي. کېږي خو دلته نه کېږي. دلته نه کېږي. ښه، نو یو رقم ګیم نه نجونې خپل منځ کې داسې نه ګیم خو نه ده. ښه، او کله چې نه مې وایه. مې وایه مې نه خو. ښه، اوس پوه شوم، اوس پوه شوم. کله چې هغه جانب مقابل اوټ کوي بیا ډېر خوشحالي نه پنجه اچول ورته وایي که څه ورته وایي. نور هم شته خو ما صرف ساده وویلې دا منډې دي. نو اتمه شمېره دا به څه یي؟ خالي خو به نه یي؟ دومره تعلی نه لري چې خالي راوځي. نه، خالي خو نه دی، خو په پوه نه شوم. ښه، خیر، که پوه نه شو نو بله شمېره. دا ته ووایه. نو که زه بیا به پوه نه شوم بیا به څنګه یي؟ ښه، بیا دا یې خو کومه. ښه، شپږمه. شپږمه دا یو کې اسانه یي. خیر، درې شمېرې نور هم پاتې دي، یو نه یو به وشي. دا صحیح ده. دا کېږي؟ ښه، تمثیل یې وکړه اوس راته. یعنې کوم ښایسته نجلۍ دې ولیده نو په زړه نه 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 زړه. ښه، بل ځای به کومه چا اوس کوندلې؟ نه. ښه، یو ور بیا. ښه، اوس پوه شوم. بال کوي، راځي په بال لګېږي. نو تمثیل خو هم ډېر ښه و، راځي مهرباني وکړئ کښېنې. نو وبه ګورو چې په نورو ګیمو کې څنګه ما سره مخکې ځئ. خو د هغې نه اشمه جانه، دا راته ووایه چې خواړه څنګه شولو؟ دا مې دو اکت کدي وخت ګوشناشې دي. دو اکت نداره، خو ګوشنګي سته، شو سته، تقریبا 9 بجې شو میشه دیگه. بیا زما هم ګوشنه میباشم. خو تو خو کدام وقت سیر بودی کالا کم روز گوشنه شدی؟ خو چند دقیقه دیگر در بر میگیره، تا وقتی که ما گیم خود بازی نکنیم غذای ما آماده نمیشه. اول باید جوز بخوریم که میده تک کم فعال شوه. بعد از اون باز... میده تل فعاله ده لکه دی بچر که غنده. گربز رازو دی پوختن تا چه کلا داسی وقت شویده چه دی مکتب نتختی دلی ووس یا پلار جان در تویلی ووسی چه داغ کارو که تاغ کار نتختی دلی ووسی دی کرکت لپارا تلیوی کرکت تا؟ او دا خو زد پیگر کم داری و لبغاڑی ام دا کار داری. ما خو خپلا دیر زیاد کردی زکر چه ما اول کې د فامیل د سپورټ نه لرلو چې زه کرکټ ته سپورټ کړی وای. او یوازې زه وم، یو زما بل ورور ما سره احمد قدیر دی، راته ژوندی لري، د هغې ډېر برکت و چې زه نن دلته یم. زه به چې سکول ته لاړم، بیا به چې زما پلار د سکول مدیر و، د خپل سکول چې کوم سکول کې زه وم، نو هغې به راته ویل سکول ته سیم ته ځه. چې کله به دی لاړو خپل دفتر ته، زه به د سیم نه راووتم کور ته، به بیا راغلم یا به چا سره پلو به مصروف شم. بس ډیر وخت سم سره. نو کله چې تللې کرکټ ته پټ تللې، نو کله چې بیرته راتلې نتیجه څه وه؟ نتیجه خو تا ته پته لګي، ټولو ته پته لګي چې وهل وهل. نو پلار جان وهلې؟ نه، پلار چا وهلې؟
یو ورور مې هغې والا ما هغې نه پرېښودم چې کرکټو کې نو هغې والا په دې خاطر ما ته وویل زه تعلیم کې تکړه وم اول کې ډېر تر اوم اتم سیم پورې اول نمره وم نه بعد بیا چې کله کرکټ سر ما شو پیدا کړو بیا کرکټ سبق لاړو رانه هغې راته وویل چې ته باید سبق ووایې سبق ونه ویلو ومې ویلو خو هغه شانتې نه چې څنګه دوی غوښتو نو په دې خاطر یې لږ لږ وهلم لږ لږ خو اوس وایې خو ښه صحیح وکړی دی ښه صحیح ډار کړی دی نو طبعاً دغه ځوانان نجونې هلکان چې اووم اتم صنف ته رسېږي نو بیا دوی لږ څه تنبل کېږي د ځینو فکر ځي مینې ته د ځینو فکر ځي کرکټ ته د ځینو فکر نورو نورو ځایونو ته ځي نو د همدې له وجې نه بیا درس ته پاتې شي بیا لږ څه څه وایي نمرې کمیږي نو د غنمو لو دې کړی که نه ولیم نه دی کړی کلیوالي خلک خو خامخا دا کارونه خو به کوي ډېر لاو دا کارونه د کور اوس هم کوم اوس هم چې کور ته لاړ شم خو اوس ته هغه شان د خو نه کوم لکه څنګه چې ما مخکې کولو خو هغه د خپل شوقي کوم یو ورځ لاړم خو اوس ته پلار ته مې ویلې د غنمو ټایم ما ویلې لاو به وکړو که نه کله چې ورونه راسره ووتل لاو ته داسې یو ځای و دوی خو ما ځان سره بوتلل خو چې کله ما لږ ځای داسې ریبلو زه ستړی شوم ما نور تاسو کوی زه درنه لاړم نو په ریبدلو کې تکړه یې که په هغه بندینې چې تړي په هغې کې نه چې تکړه خو دومره نه یمه خو کومه یې چې شعره مخکې کېږي کومه یې یعنې هر کاره یې لکه ما غوندې اوس به لاړ شو لنډې دمې ته بعد دمې نه بهتره ګرځي هم خیر اغلاس پوګمې پروګرام ده او ګورباز ما سره په خبرونه کې مېلمه ده چې تخلص سره زه لږ څه ستونزه لرم ښه رحمان الله موږ یو بل ګیم لرو نو په ژوند کې به چا دلته دومره نوم درته نه وي اخیستی رحمان الله به یې درته نه وي ویلي لکه نن چې ما ویلي دي ښه د ګیم نوم دی یو له درېو نو دا موږ لږ څه نن تغیر کړی دی تاسو لپاره موږ بل رقم تاسو سره لوبوو نو پوښتنې دي باید ځوابونه یې تاسو ډېر زر زر راکوي نو وګورم چې څومره زر کولی شئ تاسو زما پوښتنې ته ځواب راکوي سمه ده لومړۍ پوښتنه دا ده دا هغه نومونه دي چې باید د دوی په اړه ته حتماً یوه یوه جمله ووایي نومونه زه اخلم نو د دوی په اړه ته باید یوه یوه جمله ووایي نوروز منګل ښه شخصیت میرویس اشرف هغې کوم سینیر پلیران چې دي هغې ته باید زه ټولو ته ښه شخصیت استعمال کړم هغه هم ښه شخصیت نه نشي کولی ټولو ته یو څه استعمال کړې هسې چې وایې ټول په کرکټ کې ښه شخصیت مینه ناک انسان مینه ناک انسان حمید حسن هغه سپورټر دی د ځوانانو ښه اصغر افغان هغه هم ګپ شپي ګپ شپي کریم جنت خاموش انسان خاموش ګلبدین نایب هغه لږ داسې ټوکي غوندې دی ټوکي دی ښه شهزاد محمدي هغه زموږ د ټیم مالګه ده مالګه ده راشد خان هغه هم ټوکي دی هم خاموش دی هم خاموش ټوکي خاموش ښه محمد نبی هغه زموږ ټولو لکه بورا ده د ټیم بورا ده مننه دوهمه پوښتنه که یو طرف ته مو کوچ راغواړئ او بل طرف ته یو ښایسته مینهوال نو ستاسو په نظر دغه کسان چې زه نومونه اخلم دوی به د دغه کوچ خواته راځي که غواړي دغه ښایسته مینهوال طرف راشي نو تاسو ته معلومیږي ده راشد خان به چا خوا راځي د مینوال شي دي د مینوال یو ښایسته مینوال دی ښه مقصد خاص دی د همدغه کسانو زه فکر کوم کوچ طرف ته به لاړ شي کوچ آفتاب عالم هغه به هم کوچ طرف ته راځي زه فکر نه کوم چې هغه کوچ خو راشي خو کوچ نه به پوښتنه وکړي بیا به مینوال لاړ شي ښه نو مجیب کوچ طرف سمیع الله شینواری
اول به پختنه کې بیا به مینوال ته ځي بیا به خاص مینوال ته ځي حضرت الله عزاد هغه به کوښښ درځي هغه به کوښښ ته ځي د کرکټ په میچ کې داسې حالت وی چې یو بال وی او یو شپږیزه یو شپږیزه ته ضرورت وی نو تاسو په نظر دغه کسان چې نمونه اخلمه څوګي ورتیا لري چې دغه شپږیزه ووخی ډیر اساس حالت دی او یو شپږیزه ترتیا یو بالم دی نو نمونه شهزاد محمدی گلبدین رحمان الله گربز یعنی خپله که محمد نبی یاره هر یو لیاقت لري د څوک باندې خو نبی به یو یاتی نبی په نبی یعنی په نبی باندې د لوی باور په نبی باندې کوي تاسو ډیر ښه دا راته وایا چې داسې هم کله شوی چې بالر بال کړی وي نو تاسو ښه قوي اپیل ورته وایي څه ورته وایي هغه مو کړی اپیل هم کړی وي خو خپله هم په دې باندې پوه شوي اوسئ چې تاسو اوټ نه دی نو راشه اپیل وکړه چې امپیر هغه شي متاثره شي د تاثیر لاندې لاړ شي او اوټ ترېنه واخلي اکثره ټایم داسې کېږي چې کله مقابل ټیم تا نه لوبه ګټي دا په مشوره کېږي بیا یو مشوره کېږي بیا هغه خپل منځ کې کپتان او کوچ ټول داسې پلان جوړوي خو ما تر اوسه داسې کړي نه دي خو اکثره څوک زه نه داسې کوي هغه بیا یو داسې اپیل وکړي ټول یو ځای باندې چې هغه امپایر ورخطا کړي چې کله هغه ورخطا شي هغې نه یو غلطي وشي هغه کوم کس چې تا ته ضرورت وي چې اوټ یې کې د هغې په اوټولو باندې ته د میچ راګرځوی شي نو داسې ټایم کې کېږي خو ما راضي دا خبرې پکې راضي خو ما تر اوسه نه دي کړي نو که کرکټر نه وای نو څه به وي بیا به ما تڼ کولو نه چې کرکټر نه وای بیا به تعلیم به مې کوو ځکه تعلیم خو کرکټ هم خلک تعلیم کوي بې تعلیمه خو کرکټ هم نه کېږي ځکه چې تاسو ته معلوم وي دا خبرې ښه اتڼ خو بیا زم کوي ځکه چې اتڼ خو زموږ یو ملي دود دی زم دی که نه او ما زده ده زما تن به اورېدونکو لیدونکو ټولې دي لیدلی که وایم شم ښه خوند راکوي ښه نو کله چې میچ ګټئ بعد د هغې نه ښه اتڼ کوئ او کله چې لوبه وګټئ لوبې نه وروسته اتڼ ډېر خوند هم کوي او زموږ ماشاءالله زموږ ټولو لوبغاړو اتڼ زده هم دی تاسو به لیدلی او ډېر ښه خوند کوي اتڼ موږ وینو ویډیوګانې سوشل میډیا ته چې راځي ښه موږ بل ګیم هم لرو نو هغه به بیا لوبه وو هاشم جان در تو چې خوړه چمتو دي کنه بله خوړه چمتو ده است دا گیم ته انتظار خوړه چمتو است خوړه چمتو ده دا بل گیم ته انتظار وکړه چې دا گیم خلاص اسو ان شاء الله خوړه به صحیح ده ها رحمان الله رضا دا گیم به مولو بو بعد دغه نه به بیا څوک وای د میپس زو رضا مهرمان کیږي د خوړو ولا د کیچ نه او د دې څکلو ولا ده لکه ته ودرې کې چې قد زمانه ډیر جیک کار نه شي لکه چې نه معنا خو جیګ نه نو د گیم نوم دی وړیا پړ پدې کې هاشم جان زمانم ذهني پوښتنه کوي تاسو نم ذهني پوښتنه کوي که چیرې یا وی ذهني پوښتنه ته ځواب نشي ورکولای نو په بدل کې باید تاسو یو ګلاس جوس وڅکئ هم د څه کې زه وی پوښتنه ته ځواب نه ورکوم زم باید په بدل کې یو ګلاس جوس وڅکم تا ته خو به خیالی نه څنګه خیالی خو به نه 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 ماته نه دی خودلی بیا دا سانه سانه ښه لمړی پوښتنه د ګربه یو پوښتنه در نه کوم و او نه تاته ځواب راکړي فقط و نه کې به ځواب ورکړي ښه و چې فرشته درته د واده وړاندیز وکړي څه ورته وایې و که نه نه او نه یوه لري اوس دوه کوي ګوره فرشتې تا ته خو وایم چې دا به سر کې سره واده وکړه که نه بودا چې ستا چانس نور چانس نه پیدا کیږي صحیح ده ښه دا اصلي سوال نه و اصلي سوال و وزر نه وکم افغانستان په 2013 کال کې د کینیا په خلاف په دې رنزونو میچ وګټه رنزونه راته وای ټول رنزونه سو رنزونه وو یو سل شپږ یو سل شپږ او کنه ښه بل پوښتنه زمانه اسانه پوښتنه وکړه اسانه پوښتنه نه ګورم نه ته افغانستان خپل لومړنۍ شلاوریزه لوبه په کوم کال د چا سره وکړه زه کرکټ کرکټ کې ولې کرکټ خو ګورې کرکټ ګورم خو زه کرکټ نه کوم اره اوس تی وی ته ناشته خو صحیح چیرې اره زه ناشته مې خو زه کرکټ نه کوم چې په دې خبرو وکړم وات پوي چې هغه ګورم زه پوښتنه وکړه نه هغه کوم نه کوم نه دې کرکټ پوښتنه څنګه زمانه کوي نه ما د څه مې خبرونه پاره دا څه معلومیږي چې دا یو جوس جوس به ری وو ښا
ښه ګربه صاحب هغه څه شی دی چې خطر ازي خو پورته نه ځي خطر ازي پورته نه ځي خطر ازي پورته نه ځي چې توګه پس نه چې نه اوس خطر ازي پورته دا جوس وڅکې لګنک شي دی پوښې کې دی په انسان کې نه په انسان کې نه ده نه ها په دنیا کې دا و مان شتم نه د غریزه به وچ خاطر مهرباني هغه باران ده خطر ازي پورته نه زی یا تاسو خاطر پورته نه زیږي د مو پورته زی خبر لا پښتنه خداتي ګوره چې پورته کول ډیر ساده کار دی خو لري اچول ډیر سخت کار دی دا ورته و چې زاس شي ده د مزه نه پوهیږم دا غلم غم غم نه دا بل ګلاس جوسم ته میرا بني و کدا مو چې کدا بنکا ورته وای چې دا وزر کی چې دا کنه یا دا بالون کی چې دا یا پر هم ورته وای و هغه دا ما دې ته پاره ستاسو اوس ولاړ شل نه مې زبد مې نه ګټه دروند اوسنه بیا هم خره غلاس را ورسېدل د سپوږمې خبرونه اخرینه برخه د رحمان الله سره ډیر ښه خبرونه ونو څنګه خبرونه درته رحمان الله ډیر زړه پورې و او خيسته و نو ډیر مې وخندولې خو د سنې چې خدای نه خسته دي نه لاړ شي مریض شي کورونا خطر شته کورونا د نور چې خطر خو نشته او نه نور نشته نو درته و د کرکټ نه هغه اخري خاطره درته و چې ښه خاطره ولې خاطره کرکټ خټول سره خاطره خاطره دی او ما په ژوند کې چې یو چکل ز کرکټ تر اتلمه هغه یو خاطره و چې شروع کې ز په دینه په دې ما چې زمونږه د کوم د کرکټ لوازم چې دی پیډونه شول ګلو شول هلمټ شول په نومونه باندې نه پوهیدل کز چې نن نه پوهیدل مام دسه او په نومو پوهیدم خو په اچول نه پوهیدم ما بدل بدل اچول دی یو بخښای مې بل بخښای اچول او کله چراغ لو ګراوړ ته اخل کړ پورې خندل دا وګور د مره ساده ده ځکه ذکر کړ ته غیزه کې راغله ما نو هغه ورځ ما د پاره ډیر سی واجب خطر وا او نن هر څه هلمټ دم په چپاش ولې نه هلمټ په نه هلمټ مې اچول په ډونه نه غلطه اچول او نو اشما جان خوړ چمتو شو ته خوړ راوړ رحمان الله خوړو کې څه خزې دي بخولو کی بخولو کی ا چې مې ولا کړې دي څنګه سمې زدنه دي شین چای بخوم شین چای بخوم دا ته دنده کې بخولې شي کنه نه نه شي بخوې خورلې شي لګ لګ خورای شي خورای شي څنګه خورو کی خدا کنه خورای خډیر شم خو چې کله وفرم بیا توان رته کی توان رته ها نو ا اشما جان bale تیار اس بخې میګ چې ته تیار اوسه از یار از خو از یار ته میارم از یار از خپل مچ یس ناوی کیاری مو ته ختم شوه نه به خود ته میارم نو رحمن الله خپل د خوړو خوند وګوره او لیدونکو ته وای چې خوړو څنګه چمتو شو دي او ما خپل اسه مرته خاطر خیر وکي خدای دې خیر وکي هاشم جان bale چیزی کې تیار اس از یار از از یار نه از ما ته خدای مې کوم چیزه به یار وبری هاي مې دبر نمبر وکړ شي تیار کړې څنګه د چا ویلې دي چې دا شای خوري نو دا زما جاسو سانه دی ویلې دي او ما د خوخه شای تیار کړې اخه دي او ډیر خدي نو شجان اشمت جان ډیر مننه میرا باندې سر مننه اشمت جان زه به خوان نه ګورم ځکه چې زکه ما یو ورته شروع کړم تر غوچ خلاص نشي زه به نظم خبرونه نه ختموم رحمان الله ګور بس ډیره زیاته مننه چې خبرونه تر غلې هیله چې خبرونه درته ختې رشي اوسه هیله چې دا خبرونه په ژوند کې واخه خاطره پاتې شي ډیره مننه خوشاله اوسه تاسو نه ډیره زیاته مننه چې ماتم دعوت راکو زمرو غوښتم تاسو ټول اوریدونکو لیدونکو نام ډیره زیاته مننه او پرسته کې خیر کې بز ان ټول ته یو پیغام مو مهرباني چې
چې زمونږه تومره تلان چې دی هغه کد په هر بش کې دی کوم سپورټس کې دی نو تاسو سپورټ کوي تشویق کوي او په خپل بچانو باندې درسونه وای او وطن هم درس ته ډیر زیات ضرورت لري نو دا زما یو وړوکی پیغام سلامات اوسه وړوکی پیغام خو ډیر پر مفهوم او ډیر زیاته مننه هاشم جان تانم نړۍ مننه سلامات اوسه ته څه پیغام نه لرې نه زه هیڅ پیغام نه لرم زه پیغام لرم نو زما پیغام دا دی چې تاسو کولی شئ زموږ د خبرونو تکرار په یوټیوب کې ګورئ همداسې په فیسبوک کې هم کولی شئ د سپوږمۍ پیج لایک او خپل نظریات زموږ سره شریک کړئ په انسټاګرام کې هم کولی شئ د شمشاد نړیوال پیج فالو کړئ خپل نظریات زموږ سره شریک کړئ تر بل خبرونو چې بیا هم زه فرشته عالمي دی او بل میلمه سره ستاسو په چوپړ کې زرګم تاسو په الله سپارم د الله پاوان لاله دلمو مننه